بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم وقار احمد دی او زه په ټیکنیکل کالج کې آی ټي انسټرکټر یم. نن به موږ سټارټ کوو آفس اټومیشن، چې آفس اټومیشن څه څیز دی او په دې کې موږ څنګه کار کوو. نو نن به زموږ انټروډکټري کلاس وي، په دې کې موږ د آفس اټومیشن انټروډکشن کوو او بل کلاس کې به موږ پریکټیکلی په دې کې ورک سٹارټ کوو. نو آفس اټومیشن چې دی دا موږ سره دې ته موږ مایکروسافټ آفس هم وایو او ایم ایس آفس ورته هم وایو. دا موږ سره یو سوټ دی چې په هغې کې موږ سره مختلف اپلیکیشنز دي. هغې کې موږ سره ایم ایس ورډ، ایم ایس ایکسل، پاور پوینټ، آوټلک او ایم ایس ایکسس دا قسمه سافټویر دي. مایکروسافټ آفس دا موږ سره سوټ دی د اپلیکیشنز چې دې کې موږ مختلف قسمه ټاسک پرفارم کولی شو د کمپیوټر په ذریعه باندې. په هغې کې موږ سره د پروډکټیوټي ریلیټډ هم راځي او د عام کارونه چې کوم دي لکه موږ لیټر لیکو یا موږ یو بک کور ډیزاین کوو نو هغه پکې موږ کولی شو، یا سی وي ډیزاینینګ پکې موږ کولی شو. په دې کې موږ زیات تر کار چې دی نو هغه موږ ډاکومنټس کې کوو چې هغې کې موږ سره ټیکسټ وي، په ټیکسټ باندې موږ فارمیټینګ اپلای کولی شو. هغې ډاکومنټس کې موږ امیجز انسرټ کولی شو. او آفس اټومیشن کې بل موږ سره یو سب سافټویر دی چې هغې ته موږ ایکسل وایو. نو په هغې کې موږ سره سپریډ شیټس وي او په سپریډ شیټس کې موږ کیلکولیشنز کوو. زیاتر دا موږ د کیلکولیشنز لپاره یوز کوو. بل موږ سره ایم ایس ایکسس دی. نو ایم ایس ایکسس کې موږ ډیټا بیسز جوړو. هغې کې موږ د ډیټا بیس کریشن کوو، په هغې کې ایډیشن کوو او په هغې کې موږ د ډیټا بیس د انټري دپاره موږ فارمز هم کریټ کوو. بل موږ سره دی پاور پوینټ چې په هغې کې موږ پریزنټیشن جوړو. هغه موږ د پریزنټیشن کریشن دپاره کوو. څنګه چې موږ په کلاس کې یو لیکچر ډیلیور کوو سټوډنټس ته، یا موږ یو کمپنۍ کې یو او موږ خپل میسیج ډیلیور کوو آډینس ته، نو د هغې دپاره موږ پریزنټیشن جوړو په پاور پوینټ کې او په دې کې موږ پوسټرز چې دي نو هغه هم کریټ کولی شو. بیا موږ سره ایم ایس آفس چې دی مطلب آفس اټومیشن دا موږ سره انیشلی ریلیز شوی دی په نومبر 1990 کې او دې کې موږ سره د لینګویج چې کوم دی بیک اینډ لینګویج موږ سره په دې کې سی پلس پلس یوز شوی دی. مطلب دی کې چې کوم بیک اینډ لینګویج دی نو هغه سی پلس پلس دی. د ایم ایس آفس یا آفس اټومیشن یا مایکروسافټ آفس چې دی نو دا موږ سره تقریبا په 102 لینګویجز کې اویلیبل دی په ورلډ وایډ کې، مطلب په دنیا کې. او د دې ټایپ چې دی نو هغه آفس سوټ دی. آفس سوټ ورته موږ ځکه وایو چې په دې کې موږ سره مختلف قسمه کارونه کیږي شي. لکه مطلب موږ ایم ایس ورډ یوز کوو د ډاکومنټیشن دپاره، ایم ایس ایکسل یوز کوو د کیلکولیشنز دپاره، ایم ایس پاور پوینټ چې دی نو هغه موږ د پریزنټیشن دپاره. دغسې موږ سره په دې کې مختلف سافټویرز دي، سب سافټویرز ورته موږ وایو چې هغه موږ سره یوز کیږي د مختلف مقاصدو لپاره. دې کې دا سافټویرز دي په آفس سوټ کې. د لیفټ سایډ نه که تاسو وګورئ دا موږ سره دی آوټلک. بیا دا بل چې کوم آیکن تاسو ته ښکاري نو دا ون ډرایو اپلیکیشن دی. بیا ایم ایس ورډ دی، ایم ایس ایکسل دی، ایم ایس پاور پوینټ دی او ون نوٹ یا شیر پوینټ، ټیمز اینڈ یمر. دا موږ سره مختلف سافټویرز دي چې دا په آفس سوټ کې موږ سره اویلیبل دي. یعنې موږ چې ایم ایس آفس انسټال کړو نو په هغې کې موږ سره دا اپلیکیشنز دا اویلیبل وي. بیا د دې د انسټالولو ضرورت پکې نه راځي. ښه موږ سټارټ اخلو د ایم ایس ورډ نه.
نو ایم ایس ورډ چې دی دا موږ سره ورډ پروسیسر سافټویر دی یا دې ته موږ اپلیکیشن سافټویر زوم ویلی شو. اپلیکیشن سافټویر دې ته ځکه وایي چې دا موږ د یو خاص مقصد لپاره یوز کوو. هغه خاص مقصد د دې څه دی چې دا موږ د ډاکومنټیشن لپاره یوز کوو. ډاکومنټیشن وایي څه ته؟ ډاکومنټیشن چې دی نو دې کې موږ سره لیټر رایټینګ، بکس رایټینګ، سی وي رایټینګ، مختلف قسمه چې څومره د ډاکومنټ سره ریلیټډ کار دی نو هغه موږ په دې کې کولی شو. لکه که موږ بک لیکو نو هغې کې موږ سره د امیجز ضرورت راځي. تاسو به د ماشومانو بکس لیدلي یا موږ سره چې کوم نور بکس دي په هغې کې موږ چارټس انسرټ کوو، په هغې کې موږ فارمولاز انسرټ کوو، په هغې کې موږ پکچرز انسرټ کوو. نو دا ټولو ته موږ په یو ځای باندې ډاکومنټیشن وایو. او دا ډاکومنټیشن چې دی نو دا موږ په ایم ایس ورډ کې کوو. د دې لپاره ایم ایس ورډ سافټویر یوز کیږي. بیا د ایم ایس ورډ لومړنی ورژن چې دی نو دا ریلیز شوی و په 1983 کې او دا د ایم ایس ډاس اپریټینګ سیسټم لپاره یوز شوی و. ایم ایس ډاس مطلب مایکروسافټ بیسک اپریټینګ سیسټم. بیا د میک لپاره چې دی دا فرسټلی دا شو ریلیز شوی په 1985 کې او د دې لومړنی دغه چې کوم دی دا ګرافیکل ورژن دا دې ته موږ ویلی شو. بل د دې لومړنی فارمیټ چې کوم مطلب دا چې موږ سره په کوم فارمیټ کې اویلیبل و نو هغه ډاټ ډي او سی و. اوس هم په ډاټ ډي او سی کې اویلیبل دی خو د دې سره نور فارمیټس هم راغلي دي. د ورژن د اپډیشن چې څومره شوي دي نو په هغې کې موږ سره نور فارمیټس کې هم دا موږ سیو کولی شو. لکه موږ چې په ایم ایس ورډ کې لیکلو کو نو هغه موږ په پی ډي ایف کې هم سیو کولی شو. بیا موږ سره په ایم ایس سوټ کې بل سافټویر دی چې هغه موږ سره ایم ایس ایکسل دی، مایکروسافټ ایکسل ورته هم موږ ویلی شو او دې ته موږ سپریډ شیټ ایډیټر هم وایو. دا سپیشلی ډیزاین شوی دی د کیلکولیشن لپاره. کیلکولیشن مطلب څه دی چې موږ څومره د میتھس فارمولې دي، څومره موږ سره د بزنس ریلیټډ فارمولاز دي، د هغې کیلکولیشن د هغې د اټومیشن لپاره موږ ایم ایس ایکسل یوز کوو. ایم ایس ایکسل چې دی نو د دې فرسټ ورژن ریلیز شوی دی د میک اپریټینګ سیسټم لپاره په 1985 کې او د وینډوز لپاره د دې فرسټ ورژن چې دی نو هغه نومبر 1987 کې ریلیز شوی دی. مایکروسافټ پاور پوینټ چې دی نو دا موږ زیاتره د پریزنټیشن لپاره یوز کوو او دې کې موږ ټیکسټ دې کې کوم موږ کار کوو، کوم کریشن پکې کوو د پریزنټیشن نو هغه موږ په سلایډس کې کوو او په دې کې موږ سره ټیکسټ، ګرافکس او ادر آبجیکټس چې کوم دي نو هغه موږ په دې کې انسرټ کولی شو. او د دې د ډسپلی لپاره مطلب چې موږ سره کوم څیزونه شو کېږي لکه اوس دا کوم پریزنټیشن چې تاسو ته ښکاري نو دا ما په پاور پوینټ کې کړی دی. په دې کې موږ ټرانزیشن هم اپلای کولی شو او په دې کې موږ انیمیشنز هم اپلای کولی شو. ټرانزیشنز چې دي دا موږ په سلایډز باندې اپلای کوو، انیمیشنز چې کوم دي کوم آبجیکټس دي په هغې باندې یا پیراګرافس چې کوم دي هغې باندې موږ اپلای کوو. بیا ایم ایس آفیس چې دی دا به موږ ډاونلوډ کوو څنګه او دا به موږ انسټال کوو څنګه. نو د ډاونلوډینګ لپاره تاسو د getintopc.com دا موږ سره یو ویب سایټ دی چې دې ته به تاسو لاړ شئ او په دې کې هم تاسو ایم ایس ورډ یا مایکروسافټ آفیس چې دی دا به تاسو سرچ کړئ. دلته اوس دې ځای کې سرچ بار دی، په دې کې به تاسو چې کوم یو آفیس انسټال وي مطلب آفیس 2007 یا مایکروسافټ آفیس 2007 دا به دلته کې تاسو ټایپ کړئ او گو بټن باندې به پریس کړئ نو دا ګوره موږ سره مختلف قسمه د دې ورژن راشي که نه. دا آفیس 2007 دی، SP3 دی، انټرپرایز دی، دا انټرپرایز ویزو پرو، دا آفیس 2007 فری ډاونلوډ سیټ اپ. نو چې کوم یو تاسو انسټالوئ په هغې باندې به کلیک وکړئ. دا موږ سره مایکروسافټ 2007 سیټ اپ فری ډاونلوډ دی، دې باندې به کلیک وکړئ او بیا به ډاون راشئ، دې کې ښکته به راشئ. ټیک شو او دلته کې موږ سره د ډاونلوډ بټن ده، په ډاونلوډ بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ نو دې کې به تاسو سره ډاونلوډینګ سټارټ شي.
ښه دا ډاونلوډینګ موږ سره سټارټ شو. ټیک شو، نو دا زه کینسل کوم. ټیک شو، دا ما کینسل کو ځکه چې الریډي ما سره اویلیبل دی، ما کړه ډاونلوډ کړی دی. چې کله تاسو سره ډاونلوډینګ کمپلیټ شي نو تاسو سره چې کوم سیټ اپ دی ډاټ ایزی فایل په هغې باندې به ډبل کلیک کړئ او تاسو سره به ډاونلوډینګ دا سوري انسټالیشن چې کوم دی د پروګرام هغه به تاسو سره سټارټ شي. د ویډیو کتلو لپاره ډیره مننه. که تاسو زموږ د چینل سبسکرایب کړی نه وي نو د سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او ورسره د بیل آیکن چې دی هغه هم پریس کړئ چې موږ کوم نور ویډیوز اپلوډ کوو خپل چینل ته نو د هغې نوټیفیکیشن به تاسو ته راځي او د هغه ویډیو چې دی هغه به تاسو ګورئ. الله حافظ.